استاز ده استازو خوشاله خوشاله یارا ټول اول سلام علیکم سلام څنګه ته خې خې برابر مینوالو سلام علیکم دغه خبره ده خوشاله په دې ما کنه چې ټول اول پر ټول چا په خوشاله دل نه پکړ صحیح ده بالکل او بل خبره ده چې ټول مسلمانان یو مسلمانان دي او ټیک شو دا به ظالمان په پرستی ظالمان مسلمانان به په پرستی ول په قبر کې دا ما کو شو دا کنه دا پولیس یو کارغان یو پولیس نو کارغان یو جلدی ټیک شو دا چا په سوخ باندې وجلی سوخ شه په سوخ دیزل په سوخ راغلو جو وجلی دی پوه شو دا کې وجلی یا به اجن په سوخ شه ټیک شو نو دې سي دا ما کو یو په خاطر شه کې په صاحب نو کول واري هغه تک کول واري کنه چې هغه میګو نه راغست یو دا کیمرې راغست دا پردو عزتونو سره لاله دغه لبې کوي پوه شو هغه پردو عزتونو سره لبې کوي دا کیمرې راغست یو دا تر څنګ چلل تر دې چلل یو دا ما کو په دا باندې کول واري پولیس باندې په خاطر خلک کې آیا په صاحب نو باندې ټیک شو دا باندې یو پالټی دا دا کارغان دي دا پولیس خونی دي دا ظالمان دي دا د ظالم د غریب سړي دشمنان دي دا خو شي او بغیر مو په یاري کوي او ما مخکې یو ویډیو کړو زه دا بایک ما ویل چې بغیر مو په یاري کوي صحیح دا دې د دې په یاري زما سره ثبوت ته دا کده سو د سوار دی ایجو واره کده چې چو واره کو هر سړی واره کنده دا ویډیو دا ویډیو زما سره ثبوت ته ای په یاري زما سره ثبوت ته صحیح دا به نه مې په یاري ما سره ثبوت ته او چا چې کړل دا هغه سره ما سره پراته دي ځکه دا خپل پولیسو دښمن ما او پولیسو خلاف ما پوه شو او کوم مبا چې دا وړو غانې وره ځکه دا ظالمان دي ها بنکه